نظم عنوان دی، سرنامه دی چې موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو. موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو. په پښتونخوا وطن کې هر ورځ لاشونه وینو، کله د پلار کله د ورور ماتم دامونه وینو. له هرې خوا د یتیمانو فریادونه راځي، د اخ پلار جانه های ورور جانه آوازونه راځي. له هر یو کلي نه د مړو اعلانونه راځي، د لر او بر افغان وطن نه متمونه راځي. د لوبو وخت کې وي معذور موشي بچیان د وطن، ورته بمونه شخوي څوکیداران د وطن. زمونږ په غوښو یې ماړه کړل سپي لیوان د وطن، خو بیا مو هم په یوه خوله نه شول مشران د وطن. زمونږ خو پیغلې د بابا په کورو کونډې شي، په یوه بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي. زمونږ خو پیغلې د بابا په کورو کونډې شي، په یو بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي. له حیا ډکې پښتنې پیغلې سرتورې شي، ځکه اکثر خویندې مو ورارې میندې بورې شي. په یو بل کلي په خیرات غوښتو مجبورې شي. د سر سړی مو شول حلال د جاسوسانو په نوم، مشران مو مړه شول د غدارو کافرانو په نوم، ځوانان مو ورک شول د غازیانو طالبانو په نوم. څوک ترهګر څوک یې کړل مړه د بدماشانو په نوم. ځینې ځوانان مو په پنجرو کې په زندان بندې دي، د پښتونخوا مې په زرګونو انسانان بندې دي. څوک یې ژوندي په امریکا په برتانیا خرڅ کړل، تپوس یې وکړی جنرالانو برملا خرڅ کړل. کلی ځینې ځوانان مې په پنجرو کې په زندان بندې دي، د پښتونخوا مې په زرګونو انسانان بندې دي. څوک یې ژوندي پر امریکا پر برتانیا خرڅ کړل، تپوس یې وکړی جنرالانو برملا خرڅ کړل. کلي کورونه بازارونه راته ړنګ کړل پنجاب، ټول مارکیټونه بازارونه راته ړنګ کړل پنجاب، ټول کالجونه او سکولونه راته ړنګ کړل پنجاب، ټول تاریخي خوندي ځایونه راته ړنګ کړل پنجاب. ټوله نړۍ کې یې په نوم د ترهګر بدنام کړو. استاد شاګرد مولا او می هم یې کم ستر بدنام کړو. زمونږ په وینو یې خپل ځان ته بلډینګونه جوړ کړل، ځان ته یې کوس په تور پنجاب کې محلونه جوړ کړل. درې اویا کاله شي غلام یې له پښتون جوړ کړی، د منډۍ د خرڅ نیلام یې له پښتون جوړ کړی. مونږ یې بس تش په ملک د نوم په لای لا غلط یو، مک پښتانه یې په دشنه سپینه جنډا غلط یو. څوک یې په پاک سرزمین څوک یې په ملا غلط یو. دغه دوه مخی ریاست موږ په بیا بیا غلط یو. خو نور خو بس دی پښتنو، ځانونه وپېژنئ. ای د غفلت په خوب ودو، ځانونه وپېژنئ. ای میړنو، ای شازلمو، ځانونه وپېژنئ. د تور دشمن د دې دوه مخی پالیسۍ په خلاف، د دې مزدور د مزدورۍ او غلامۍ په خلاف راځئ چې یو شو د بنده د بندګۍ په خلاف، د دې دشمن سټیټ د دشمن راویې په خلاف. په موږ او تاسو باندې کلک سپین بغاوت فرض دی، په دې محکوم وطن کې غږ د افغانیت فرض دی، په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی. په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی. دا کار په مونږ لکه پنځه وخته عبادت فرض دی. له دې غلام ابن غلام نه ازادي اخلو. راځئ د سر او مل په بیه خپلواکي اخلو. د غلامۍ له ژونده سل ځله بهتر دی مرګی، د ازادۍ د ننګ په لار کې معتبر دی مرګی. راځئ دې کار ته اول خپله ګیله من تیار یم، سبا ته هم نه ایسارېږم، راشئ نن تیار یم. خو تاسو دې کار ته وعدې او ارادې وتړئ، خالی په خوله نه ټینګ د ننګ په پړی ملې وتړئ. ځئ په لاسو کې د خپلواک وطن جنډې اخلو. موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو. مینه او مننه.